أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. درشتم پاری سورة سواد پین سٹھ آیت مبارکن نوے در شروع کی دی سورت کی دا عنوان توحید دے او پدی کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت نبوت ہم ثابت شوے او تعلق دا دی دا آغا اول سر دا سورت سر دے اللہ عز و جلل تا قسم کرو پا قرآن کریم باندی چی دا خاون دا نصیحت دے نیو نصیحت دا اللہ دا وحدانیت پا دے کی پروت دے چی دی مخکنو واقعات دا انبیاء علیہ السلام نمغتا استوازح شو بل نصیحت دا قیامت ام پا کی پروتو دا غشان نور ضروری نصائح دیر شے پکی دی نو اللہ اخبر حبیب تا فرمائی قل تو اے زما حبیب انما انا منذر یقینا خبر داد بلن دا زیرا ورکون کے یم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نبی و رسول کے دو پوجہ دا اللہ دا عذابونو دنیاویا اخرویا نیرا ورکون کےو کدر دینا زان بچ کول غواڑی دا غی دا پارا دا ضروری دا چی دا اللہ توحید تا غاڑا کے دی ذکر پسیوی وما من الہ الا اللہ الواحد القہار او نشتا سوک لائق عبادت سوا دا اللہ نا الواحد چی یکیو دے ذات کے مغز رب سوک شریک برخدار نشتا پس صفاتو کے مغز رب سوک برخدار و حصہ دار نشتا او پکارونو کم داغس رب برخدار حصہ دار نشتا نو دغشان پا حقوق و عباداتو کی مغسر بلبرخدار نشتا تن تنہا دے دغا اللہ القہار چی زورور و غالب دے پارسو پارچا نو دغیلوے اللہ وحدانیت تغاڑا کی دے دا عذابونو دنیاوی و اخروی نو پی نجات یافتا شئی او دا توحید الہی اثبات دلتا اللہ تعالیٰ پا خپل پینزو صفات سر راوڑے یو الواحد صفت بل القہار بل صفت راوڑی رب السماوات والارض وما بینہما رب دے دا اسمانونو دزمکی او داغی مخلوقاتو چکم پا ما بیند دے دوارو طرفونو کیلی کاغا انسانان پیریان دی او کنور دیر مخلوقات چیز منگستا سو علم کم لانشتا دا دی طول رب دے مطلب دادائی پیدا کری دی دا نشت نشت کری بے پخپلو انعامات و محروبانو سرا پالی او دا دوی ار قسم حاجت دی لر پورا کئی واک او اختیار او تصرفم پی آواز داغ دے باچئیم پا کی آواز داغ چلی گی العزیزو چزور وردے الغفار بخشش کون کے دے کسوکم دغا توحید دا اللہ عز و جل اومنی او در رسول اللہ نبوت رسالت تغاڑا کی دی او دخپل شو گناہنو مافی اللہ نو غوارنو بخنک اے اللہ
قلت تو ازما حبیب هو نبأ عظیم لیک عظمت شان د توحید پیش کئ و ازما حبیب دا توحید خبر دے ډیر لوی ولی لوی خبر دے نو زکه یو وجدا دا چې انسان او پیری دی دنیا ته الله تعالی د دې توحید د قیام د پار را لېږلی پیدا کړی لکه څنګه چې الله تعالی فرمایلی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ندی پیدا کړی پیریان او انسانان مگر د دې د پارا چې دی به یوازې زما عبادت کوي نو الله لا یوازې عبادت ادا کول بندګیانی کول دا د انسانانو پیریانو د پیدا کولو غټ مقصد دی نو تاسو سوچو کوي چې ټول انسانان پیریان کم مقصد د پیدا شوی نو به عظیم مقصد وی که بنوي دغه شان الله عز وجل دا په قران کریم کې ثابته کړي چې دا ځمکه آسمانونه الله تعالی اصل لوبوله نه دی پیدا کړي بلکې دې ځمکه آسمانونو کائناتونه الله د خپل وحدانیت اثبات لپاره د شرک د بوتلان د لپاره دلایل راخلي او دغه دلایل الله تعالی د باطل په کوپړې باندې ورولي نفید مغه الله فرمای پس دا دلایل حقا د باطل دا کوپړې ماته کی دماغ تیر وباسي فاذا هو زاهق پس ناسا په بیا دغه باطل ختمې دن کې مټاوي دن کې نو کائنات هم د دې عظیم مقصد لپاره پیدا دي چې دا الله د وحدانیت اثبات د دغې نه وکړي شي لکه ګوره کله الله تعالی نور سپوږمۍ ستوري د دې احوال د خپل وحدانیت لپاره به تورې دلیل پیش کړي کله د دې نه هغه پیدا کیدونکي آثار لکه لیل و نهار شپه ورځ دا الله د خپل توحید د اثبات لپاره پیش کړي نو کله د ازمک آسمان د دې تخلیق دا الله تعالی د خپل وحدانیت د اثبات لپاره پیش کړي نو کله نور د کائناتو نه دلایل راخري د بوتلانې شرک او د احقاق توحید د لپاره نو دا دلیل شو په دې چې ګوره د توحید عقیده ډیر عظیم مقصد دی ځکه کائنات هم دې لپاره پیدا کړی شوی بلکه انبیاء علیهم السلام سونه چې دی دنیا تراغلی رسول کرام دی که انبیاء علیهم السلام دی که اولو العظم من الرسول دی نو ټول الله را لېږلی د توحید د بیان او دعوت لپاره دا هم په سورت نحل شپږ دېرشم آیت کې تاسو لوستلی قالت الله فرمای ولقد بعثنا في كل امه رسولا نعبد الله واجتنب الطاغوت او یقینا لګلې مونږه په هر امت کې رسول دی مسلې رسول الله پارا چې کې واز عبادت کوي د الله او ځان وسات د بندګۍ د غیر الله نه چې په دې کې اړ یو شعر راغی کبوتان دی او کو نور اوس پوګمې استورې ور او کام بیا دی که اولیاء کرام دی که ملائک عظام دی او که پیریان دی سم اخلق لم چسو که عبادت کئی نو داغی طولو دا مندگین منا کولو لپارا و دا اللہ یواز عبادت ترا بللو لپارا پیغمبران را غلو بیا که او گوری نو قرآن کریم مونگو تاست دا تعلیم را کرده دی چی دا دیر سپاره قرآنم اللہ دیل را لگلی سورة هود کی داتا سوائلیو آلتا اللہ عز و جل فرمائلی ثم فصلت من لدن حکیم خبیر بیاد دی قرآن تفصیل کرے شوئے دی طرف آد حکمتن والا خبردار بادشانا پس اللہ تعبدو الا اللہ پدی چتا سبادا لانا لاواد بلی چائے عبادت نکوئی نګوره د ټول قران تشریح تفسیر په دې مسله شوه چې بندګیان به خالص کوي الله تعالی لنو دا عظیم مسله نه دا یقینا دا ډیر عظیم مسله ده
انبیاء علیهم السلام چې دنیا ته راغلي دین لاول آغاز دعوت د توحید د بیان نه کړي. هر نبی د الله لاول خپل قوم ته دا مسله سمجاو کړي، بلې او تلاول نه خودل او اصلاح د کلو او د وطنونو د معاشرو دا پدی باندې کیږي چې عقیده توحید پکې خورا کړی شي او داغي خلاف نظریت لري کړی شي. لکه دی باندې تاسو د سورۃ هود او سورۃ اعراف د انبیاء علیهم السلام واقعات بطور شاهد کتلی شي چې هر یو نبی د الله غدا وی یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره، اے زما قوما یک یواز عبادت کوي د الله تعالی ځکه چې نشته ستاسو دپاره بل څوک لایق عبادت مشکل کشا سوا داغنا. او په دې د ټولو اقوامو خپلو پیغمبرانو سره جنگ هم کړی لکه سورة ابراهیم لسم آیت کې چې څنګه دی. نو دین هم دا معلومیږي چې ګوره دا مسله ډېره عظیمه مسله وه. ګوره لومبنۍ فریضه په انسان باندې د کمې خبرې زده کول دي. پیری او انسان باندې لومبه د الله وحدانیت زده کول دي، ځکه الله دا حکم کړی فعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك. اے زما حبیب په دې خبره ځان پوهه کا چې نشته څوک لایق عبادت سوا د الله نه، او بخنه وغواړه د خپل ګناهونو د پاره. نبی صلی الله علیه وسلم خطاب اغی ته دی خو مراد مونږ تاسو ټول امت او انسانانی سره د پیریانو. نو لومبه بازان د الله په توحید باندې پویول غواړي دا لومبه نه مسله ده. آخرنه دنیا نه چې زین او کومې مسلې او عقیدې سره بزی، حدیث کې راځي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، د چا چې آخرنه کلام لا اله الا الله شي جنت ته بزی. الله دې مونږ ته ټول درانه نصیب کړي. نو دا ښکارا دلیل دی په دې مسله باندې چې واقعي دا توحید د رب العالمین ډیر عظیم خبر دی، لویه مسله ده. د دې په شانتې بله غټه مسله نه په دې کائنات کې شته دی او نه په دې دین اسلام کې شته ده. ټولو نه غټه مسله دا ده. نو دې وجنه الله عز وجل خپل حبیب ته وایي هو نبأ عظیم، دا توحید ډیر عظیم خبر دی. انتم عنه معرضون، سره الله زور نه ورکوي چې تاسو داغینه مخړون کیئ. ولې ربانی دا توحید د الله تعالی بدلېږي او دا د عام دنیا خلکو حال دی چې توحید وته کله بیانېږي نو دی داغینه مخړی. او قرآن کریم کې د دوی د نفرت بیانات الله تفصیل سره ځای په ځای باندې کړي. کله چې دی ته اذا قیل لهم لا اله الا الله یستکبرون، مخکې سورۃ صافات کې تاسو وې چې دی ته ویلې شي چې نشته بس بل څوک لایق عبادت مشکل کشا حاجت روا سوا د الله نه، نو دی کبر شروع کی لوی کوي. او بل ځای الله فرمایي اذا ذكرت ربك في القران وحده ولو على ادبارهم نفورا، کلم چې یاد ایته زما حبیب رب خپل په قران کریم کې توحید عقیده سره نو وګرځي دي په شاګان خپل باندې نفرت کوون کی. او بیا دونه په دې باندې تنګي کی خفکی. الله سورۃ الزمر کې فرمایي اشمعزت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره، تنگ او خپشی زړونه دا غچا چې هغه ایمان نه لري په آخرت باندې. دا د سو وجنا اذا ذکر الله وحده، کله چې الله توحید سره یادېږي نو یې لري دا زړونه بالکل تنگ او خپش. و اذا ذکر او هر کله چې یاد کړی شي څوک هغه کسان من دونی چې کم ښکته درجه کې دا الله نه کارسازان نیولی شوي چې دام بگڑی بنانے والا مشکل کشا حاجت روا. نو اذا هم یستبشرون ناسا پدی یو بل لزیری ورکی، دا د دی غیر راز دے چې الله بیان کړي، بلکې دی د توحید په بیان کوونکو باندې
حمله د قتلم کو وسی وشی نو کولو کې کمی نه کوي. لکه سورۃ حج کې چې الله عز وجل د دې تذکرہ کړي، اذا تتلى عليهم آیاتنا بینات، الله فرمای کلم چې بیانېږي په دې باندې آیتونه زمونږ واضح واضح، چې خو سید الله توحید باندې پی پویا کې، یکادون نزدی ودوی یستون چې حمله د قتلو کې بالذین پاغه چا باندې، یتلون چې لولی آغی په دوی باندې آیاتنا آیتونه زمونږ اغی وانی قاتلان حمله کو وس کې دې شي نو کم پکینک. دا دې د دې داغه نفرت عن التوحید حالات چې قران پیش کړی. نو توحید دا ډېر عظیم مسله ده او دا خلق دا غین مخړون کړي، انتم عنه تاسو دا غین مخړون کیي. ولی مخړوي؟ ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. دي زنا د سورۃ آخر سره پورې دریم باب د سورۃ، او په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حقانیت او رښتینوالی بیان شوه. طریقه دا غي د اثبات دا سیدا چې نفی د علم غیب راوسته شوی د نبی علیه السلام نه، او حاصل دے کہ دا دے چی نبی علیہ السلام دا کم دین او خبر دے خلق تا بیانی، اگر کی سر فرست توحید مسئلہ، آخرت مسئلہ، نور دا دا قرآن مسئلہ او دین دے کی یوم اگا دا خپل خواہشنا دا خپل سوچ او دا خپل علم نا نکی، بلکہ دا اللہ عز و جل وحید وی ترازی دا غی دراتلو وجه دادا چی دے دا اللہ رسول او پیغمبر دے، نو آغا وحی الہی سر دے دے خلقو تا دا بیانات کئی، نور آغا سا غیبو بانی پویا خونه دے. لکا ما کان لی من علم نشت دے زما دا پارا سا علم بالملائی الاعلا، پاغا مجلس برا بانی زیختسی منکل چی آغی خبر اترکا، ولی مجلس برانا مراد دا ملائک کرام مجلس دے، او خبر اتری سکولی نو دا اللہ عز و جل سر خبر کولی پا خلافت دا آدم علیہ السلام کی. اللہ عز و جل تفرمائیلو انی جاعلن فی الارض خلیفہ، یقیناً زو جوڑا ان کے پزمک کی خلیفہ لا حاکم شرعی لا. نو ملائک کرام دا اللہ نا تپوسو کچی اللہ تو پدیزمک کی دا سی چالا خلافت ورکے چاغبا فساد کئی پدیزمک کی وینے بتوئے، او منگا اطاعت گزار فرمان بردار مخلوق ستایو، منگا بانی دیل ترجی ورکے دغا مشری منگا تنا والا کیا غیلے ورکے سوجہ کیلیش. سورت بقرہ کی او نورو سورتنو کی دغا خبر تاسو او ریدر ویچی دا اللہ و دا ملائک کرام ترمینز شوئے، نو آغا خبر دے جائے کہ مراد دی او صحیح تفسیر ہم پا دے جائے کہ دغا دے. دلیل دا دے دے صحت یو دا دے چی رستو پسی واقع دا آدم علیہ السلام او دا ملائکو او دا ابلیس دا را روان دا، نو دا واقع اور پسی رستو را روان دا، نو دا دا آغی دا صحت یو دلیل شو. او بلا خبر پا دے کہ دا دا چی دویم تفسیر پا دے جائے کہ زنی اہل علم دا سے کڑے چی دلتا مراد دا ملائی اعلانا مجلس دا ملائی کی کرام دے، او خپل ما بین کی داغی خبرونا مراد سا خبری وی، نو دا دی امت دا اعمال صالحو داغی پا اجرونو بانی خبری وی، درجاتو بانی خبری وی. خو پا داغی کی جکم روایت کون کے دے عبدالرحمن ابن عائش نمی دے، دی راوین دا روایت را نقل دے ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ را نقل کرے، امام ترمیزی امام حاکم او تفسیر خازن کی مراغلے دی جی دا روایت را نقل کرے دے. نو دغی کی او ٹکڑا دام موجود دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا او فرمائل تجل لی ربی، تجلی اکرماتا رب زما، نو ما جس سشیو آغی بانی ز خبر شو مو میلی دل،
او بل دا الفاظ هم پکې ذکر شوی دی چې علمت ما کان او ما یکون، سچې مخکې زمانہ کې شوی هغه باندې پوی شو، ما او چې سو مستقبل کې کېدو والدی پاغه ټولم پوی شو. نو دین ادا بازی باطل پرست خلق استدلال کوي چې وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم لا علم محیطا علم د ما کان او ما یکون د ارس ورکړې شوی او هغه پار سبانه پوی دو، او په ثبوت کې عوام ته دا روایت بیان. نو کچری دا روایت ثابت وې او دا لایق د دې وې چې دینه دلیل نیوې شوی نو بیا بالکل ټیکوا. خو لیکن حقیقت حال دا دی چې دا روایت سندن کمزورې دی، په دې باندې اهل علم سندن بحث کړی دی. تفسیر خازن کی دا وضاحت ذکر کرے دے چی امام بخاری رحمہ اللہ دا فرمائیلی چی دا روایت چی دے پدے کہ عبد الرحمن ابن عائش نے دا روایت نقل دے خسنت کی استراب دے، او امام بحقی رحمہ اللہ آغی فرمائیلی دی چی دا روایت پا گنو اسناد را نقل دے خو لیکن طول ضعیف اسناد دیوم پا کسی سند نشت دے، او به دام فرمایلی چې د دې په اثبات کې اعتراض دی یعنی شبهه دا دا ثابت نه دی. امام حاکم رحمه الله غی په خپل کتاب کې دا فرمایلی چې دا خبره چې خلق کوي چې دا عبدالرحمن ابن عائش د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابی دی، نو دوی په دې کې خطا شوی، دا د نبی علیه السلام صحابه کرامو کې نه و بلکه دای مجهول غنل دے، دا نبی علیہ السلام صحابه کرام نه نه دے بل یو راوی دی او نامعلوم دے، بل دغنا علاوه نور اهل علم په دی باندې مؤاخذه نیوکه کړی دی، علمی جرحی پکړی دی. نو کله چې یو روایت داسی مخدوش او ضعیف وی اغه نه د عقیده استدلال ته څنګه کې، حالان کې مذهب کې خدا راغلی دي چې په باب د عقیده کې زنیات یعنی اخبار احادم دی وی چې هغه حجت نه دی اگر کاغه د بخاری مسلم په سند باندې ثابتی، ولی وی خبر واحد دی وی دا په باب د عقیده کې حجت نه دی، اگر چې دا مسئله خطا ده خو بیا هم دونه سختی کوي چې نه په باب د عقیده کې ګوره خبر واحدم دلیل نشي کېدی، او چې کله به د دې نظریه باطل سره مناسبی نو که خبر واحد سکه ضعیف ترین بلکې موضوعی حدیث هم نو هغه به دې نیغ نیغ کوي پیش پیش کوي. چوګره دې روایت کې راغلی نه دي ستا سو نه منه اساس ځان ته حدیث وایې ومنګ اهل الحديث ځان ته وایي والحمدلله او بده فخر دې خوشالي ده. خدا غی دا مطلب نه چې زمونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چا سخوخه واغه منسوب کو او بی ثبوت واغه دې منګو من نبی صلی الله علیه وسلم طرف ته منګلا صحیح سند رسول لازم وی، زکا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته یو خبره منسوبول بلا سند دا پاغبانی دروغ ته پلی. نبی صلی الله علیه وسلم دا سی عام هستی خونه دا، من قال علی ما لم اقل، نبی علیہ السلام فرمایي چا چې ما پسې هغه ویل چې کوم ما نه ویلی فليتبوا مقعده من النار، دې اوس نه ځان له جهنم کې سیټ تیار کی. نو دی وجنا سند زیات لازمی دی او ضروری دی، او هغه چې پسې ثبوت سره ثابت شي ورسی نبی علیہ السلام تا پاغی بانے سدسی اعتراضات دا اہل علم نوی پا راویان و جرح نوی. الا زکا دا اہل علم و مشہور قائدہ دا لکا دا امام بونی فرحم اللہ شاگرد عبداللہ ابن مبارک رحمه اللہ غی فرمائی دی، الاسناد من الدین، دا سند دا دین یو حصہ دا، لولا الاسنادو کچرتی دا سند نوی لقال من شاء ما شاء، د چا چې سخوخه و دا الله پر رسول پسې به ویلې اره خبره او بیا دینو بس خلکو به وی چې قال رسول الله، لکه چې نن سبا فیسبوک واتساپ او دارنګ نور ډیرو ذرای ابلاغ دا الله پر رسول دروغ نور
دونه مشهور کړي قسم قسم دروغ جوړیږي نوی او په یو بټن د سین کولو باندې هغه دنیا کې خوریږي لکه څنګه چې د الله پیغمبر خبر ورکړو ثم يفشو الكذب بیا به دروغ خوریږي کم ملګریم چې یو دینی خبره نبی علیه السلام ته منسوب شوی خبره حدیث هغه چرته ویني نو په هغې د کمنټ داسې نه ورکوي تر څو چې د مستند اهل علمو نه د هغې تصدیق نه کړی یا د مستند اهل علمو د طرفه هغه شایع شوی نه وي ځکه ډېر داسې خبرې خرافات شکل سره خلک جوړې کړي او د الله په رسول صلی الله علیه وسلم پسې وایي نو موږ تاسو به هم ګورئ په هغه دروغ جوړوونکو کې راشو چې کم په رسول الله دروغ جوړوي صحیح ثبوت لاول پکار دی بیا د هغې نه پسته خبره پکار ده نو حاصل دا دی چې دا کم واقعا بیانیږي نو دا خطا ده او هغه صحیح تفسیر په هغه آیت مبارکه کې دا دی چې دا خبرې اترې وې د ملائکې کرام د رب العالمین سره په باره د خلافت د آدم علیه السلام کې او دا دلیل دی په دې باندې دا چې رستو الله تعالی دغه واقعه تفصیلي راوړي ان یوحا الی الا انما انا نذیر مبین دا ان دلته نافیه دی وحی نه کیږي ما ته مگر د دې وجې نه راته کیږي چې یقینا زه یره ورکوونکی یم ښکارا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ تاسو ته څومره څه بیان را پیش کړی او د هغې نه په صحیح اسانید و ثبوت لري نو دا ټوله د الله څه ده وحی که هغه قرآن شکل سره موږ تاسو ته راغلی او که د حدیث شکل سره راغلی دا ټوله څه ده وحی ده ځکه نبی علیه السلام دا فرمایلی دي دلته الله عز وجل هم فرمایي ان یوحا الی وحی نکیږي ما ته مگر د دې وجنا چې زه یره ورکوونکی ښکاره یم اذ قال ربک کله چې وویې رب ستا ملائکې کرام ته انی خالق یقینا زه پیدا کوونکی یم بشرا من طین بشر لره د خټې نه اوس وګوره د هغه ملائکې کرام خبرې د الله سره په څه کې وې خو په دې کې وې کنه او بسې دا واقعه راغله کنه فإذا سويته نو ارکل چې برابر کمز دی بشر لرا و نفخت او پک و خمز فيه پد کې مې روحي د روحي مخلوق خپلنا دا مطلب نه چې الله پک خپل روح واچو مطلب الله چې کم ارواح مخلوقه پیدا کړي دا اغې نه یو روح د کې ور واچو او دغه روح نسبت الله ځان ته شرافت د وجه کړي لکه ناقۃ الله بیت الله کې چې څنګه اضافت تشریفی دی نو د سید دی هم نسبت الله ته د شرافت د وجه شوي نو کله چې زه برابر کم دی بشر لرا او پوک وخم په د کې د روح مخلوقی خپلنا فقعو پس پرې وزیتا سلهو دلا ساجدین سجده کوونکی فسجد الملائکه تو بس سجدا وکړه ملائکه کرام كلهم طول اجمعون په یوزه ملائکه کرامو دا الله دا حکم پورا کو د زندا معلومه شو چې ګوره ملائک دا عاجز مخلوق دی عبادت گزاران دی دا الله عز وجل په مقابل کې زورور پاغه نشي ګرځېدی چې څه دې داغي مرضی بیا د خپل مرضی په الله مناو کې داسې نشي کېدی بلکې دا الله منقاد دی تابع دی سچ الله او ته یا غ کوي الله او ته سجده ولا غو یا آدم علی السلام ته نو ګوره سجده ولا غولا دا لګو ولا غولا کټول نو كلهم سره دا معلومه شو چې ټول سجده ولا غولا بیل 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 غول یو کنه په یو ټیم ټول سجده رې سول نو اجمعون نو معلومیږي چې ټول په یو ځای سجده کړی دا الا ابلیس سره ګوره دا ښکارا کوي چې دا ابلیس هم ګوره عاجز بی وسا بی بس دے دا اللہ عز و جل مخلوق دے و اللہ تعالی زان سر شریک و برخدار ندے گرز و لے لگا سنگ چی دا مجوس خلق دا عقیدہ دا چی نعوذ باللہ یو دا خیر خالق دے او یو دا شر خیر خالق آغی اللہ تا وی او دا شر خالق آغی ابلیس تا وی او دا ابلیس دا اللہ رور گرنی نعوذ باللہ دا غیب کفری عقیدہ دا نو دلته الله دا ثابتای چې نګوره دا ابلیس هم مکلف دی دا الله طرفه څنګه چې انسانانو ته او پیریانو ته او نور ملائکه کرام ته احکامات راځو دی به پابندی کوي نو د قشن دی ابلیس تم راغلی و
او د چې عیسیانو کوم د عیسیان انجام اوس ګوري بندګۍ لا انسان پیره پیدا ده که بندګۍ نه کې شرمندګۍ سره به مخ کیږي څنګه لکه څنګه چې ابلیس مخامخ شو سوچ کوا الا ابلیس ابلیس سجده و نه کړه لکن ابلیس سجده و نه کړه ولی استکبر لوی وکړه ځان اوچت وګڼو وکانه شو دې پدی وجبان من الکافرین د کافرانو نا یا وو دې په علم د الله تعالی کې د کافرانو نا قال او فرمایلو تعالی تعالی یا ابلیس او ابلیس ته سوچو کخا دا هغه شخصیت دی چې الله ور سره برای راس په خپل خبري کړی دی او دم د الله سره برای راس بلا واسطه د ملائکو خبري کړی دی او ملائکو سره هم دې ګرځید او اسمانونو ته هم خطو جنت کې موسیدلې دی او پیغمبران هم لیدلی دی د آدم علیه السلام نواله تر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پور ټول پیغمبران دی ابلیس لیدلی دی خو بیا هم ګورا د دې عرص باوجود دې بزرگ نشي کېدی ولې ځکه چې دا الله نافرمان دی نو دې ځینه دا معلومه شوه چې دا بعضی ظاهر کې داسې د عزت او د کرامت خبرې کوي او چا تخکارم شي د چا نو چې تر څو دې داغه عقیده عمل د قرآن او سنت سره برابر نی منتلی نو په هغې باندې د کرامت والا خیال مه کوه ځکه اهل علم فرمایلي لکه امام شافعي رحمه الله دی واقع د ابلیس سره دا ذکر کوي اذا رأيتم الرجل يطير في الهواء کله چې تاسو یو سړی وینئ چې هغه په هوا الوزي او يمشي على الماء د اوبو د پاسه روان دی اوبې نه ډوبئ فلا تغترو به نو چرتم ګورئ په دمانی دوکه کې پرې نوځئ حتى تعرضوا حاله على الكتاب والسنه تر دې چې د ده دا حالت د الله کتاب ته او د رسول الله حدیث ته پیش نه کوئ کاغی سره عقیده عمل برابر نو بیا دا بزرگ سړی دی او دا کرامت دی او دا نیک انسان دی نیک دی خو کچر هغې نه خلاف و داسې ناشنا کارونه تی وشول دا و بیا استدراج ګورې دا و بیا صحیح استدراج بهی الله بدله د ګناهونو کې ترقی او مقور کړي دا بیا عزت او کرامت د ده نشي کې لکه ګوره ابلیس هم دا ناشنا بعض اړخونه لري خصوصیات خو سره د هغې لعنتي دی وی و ته الله عز وجل ای ابلیس څه شي منع کړې ته د دې نه چې تا سجده کړی ویلی ما هغه چا ته خلق تو چې پیدا کړی دی ما هغه له بیدی په خپلو دواړو لاسونو دې ځینه دا معلومیږي چې آدم علیه السلام الله تعالی په خپلو دواړو لاسونو پیدا کړی و څنګه چې د الله د شان سره شیان نشان دي زمونږ په هغې ایمان دی ځکه زمونږ رب مونږ له په قرآن کې دا خبر په یو نس قطعي سره راکړی دی او چې د دې نه مونږه انکار کوو نو دا کفر دی څوک چې وایي چې نه نه دی پیدا کړی په خپلو دواړو لاسونو نو دوی سره د قرآن یا د رسول الله د فرمان یا د صحابي کم قول یا د تابعي کم قول یا چې کوم دی د څلورو ائمه کرامو نه د یو امام قول د اچا دلیل ورسره نشته دی صرف محض انکار کوي او د چانه متاثره دي په دې انکار کې نو د فلسفي د یونان نه د منطق نه او د دغې خرافیانو نه متاثره دي او د الله دا وینام نظر انداز کوي او د رسول الله وینام نظر انداز کوي او د صحابو نظر او فکر هم نظر انداز کوي حال دا چې ګوره دلته قرآن کې ښکاره صریح راغلي چې الله ورته ووي څه شي منع کړې ته د دې نه چې تا سجده کړی وی هغه چا ته چې کوم پیدا کړی دی ما بیا دی په خپلو دواړو لاسونو څنګه چې د الله د شان سره شیان نشانی دا هم دې ځای کې یاد کوي چې د الله عز وجل دا صفت د یدی دلته تثنیه سره راغلی او کله چې یو کار داسې ذکر شي چې هغې کې دا تثنیه صیغه راشي یعنی فعلت ذلک العمل بیدی دا پلانه کار ما په خپلو دواړو لاسونو وکړو نو دلته بیا معنا مجازي مراد نه بلکې حقیقي مراد دی نو دلته هم حقیقي معنا مراد ده او اوست داوی چې زمونږ د لاس خو ګوره غوښې دي او هډوکي دي او هغې کې پلی دي او هغې کې وینه ده رګونه دي نو ګنې که مونږ ووایو چې د الله دپاره لاس نو ګنې هغه به هم داسې نه نه دا ستا په ذهن کې غلطي ده دا الله د پاره دا هغه نور صفتونه چې څنګه دا هغه د شان مناسب دي نو داسې دا صفت د لاس هم دا هغه د شان مناسب دی دی اهل علمو نمونی ورکړی دی چې ګوره تاسو
قرآن کریم کی دا خبر منئی کئی نہ منئی چ اللہ دا ملائک کرام وزر ذکر کئی اولی اجنحت دا خاوندان دا وزر دی سو کینے ملائک کرام چالا اللہ مثنا دو دو وزری ورکڑی و ثلاث و چال دری دری وزری ورکڑی و رباع و چال اللہ تعالی سلور سلور وزری ورکڑی او چال اللہ دا دین ہم دیر زیادی لکا دا جبریل علیہ السلام پا حدیث کرا غری شپک سو وزری دی نو اسگور دا ملائک کرام وزر تا منی کئی نمانی بلکل منگی طول منو خواه تچ دا ملائک کرام وزر منی نوی دا ماشی وزر دا مچ وزر دا مچی وزر د چرګي وزر د بانګي وزر او د کارغه وزر او د کونتري وزر او د کرکوړي وزر د دې د دې وزر سره تشبیه راځي کنه راځي نو بیا ته څه جواب کوي نه نه دا خو د دې مخلوق د پاره د دوی د شان مناسب او د ملائکو د پاره د غي د شان مناسب دي کې د تشبیه راتلو څه ضرورت ده نو چې ګوره دوه مخلوق دي د غي د صفت د وزر دواړو له ثابت دی خو ار یو له دا غه د شان مناسب تمانی د چنچنی هغه وزر چې دی هغه د ماشی دی وزر غونتی نه دی د مچ وزر چې دی هغه د کرکوړي د وزر په شان تی نه دی د مچي وزر چې دی نو هغه د کارغه د وزر په شان تی نه دی دا مخلوق دی او په صفت د وزر کې دا غي د زمکه اسمان فرق شته دی نو دقا شانتی خالق چه آغا کم صفت لری نو آغای کم ده مخلوق ده صفت سره د ځمکه آسمان فرق ده آغا سه اللہ لپاره ده صفت ده شان مناسب او مخلوق لپاره ده مخلوق ده شان مناسب مخلوق لچه لاس ده نو آغا ده آغی ده شان مناسب ده او چه اللہ لکم صفت ده لاس ده آغا ده اللہ ده شان مناسب ته چه انکار که ده اللہ ده لاس نمنکر یا اون نمانی ده اللہ ده پاره لاس نو کم یو آیت دی چې داغی معنا دادا چې دا الله لاس نشتا کم حدیث دی چې داغی دا معنا دا چې دا الله دا پارا لاس نشتا کم یو د صحابی قول دی چې داغی دا معنا دا چې دا الله دا پارا لاس نشتا د ائمه کرامو کې د کم امام وینا دا چې هغه دا ویلی چې دا الله دا پارا لاس نشتا دا څوک پیش کولی شي نو چې نشي پیش کولی نو ولې بیا د الله د صفت نه انکار کوي امام ابو حنیفه رحمه الله دا فرمایلی لا يقال في مقام التاويل ده تاويل پزے کی بدا سے نوے لے کی گی يدهو چی دا اللہ دا لاس چی دے نو قدرتو دا اللہ قدرت تی مراد دے و نعمتو دا اللہ نعمت تی مراد دے دا با نوے لے کی گی چی دا اللہ لاس مطلب دا اللہ قدرت دا اللہ لاس مطلب دا اللہ نعمت دا با نوے لے کی گی بلکہ سنگ چی دا غد شان سر دا اللہ لاس خواہی گیا غد شان بے اللہ لپارا منی او بیا بلا خبر دا ہم یادو ساتی دا کم متکلمینو چې د قرامتو د نظریاتو بطلان خکارکو و غیل سو اصول وضع کول نو پاغی کې دو اصول دا وضع کرو چې کله منگا یو تاویل پا یو نس کی کو نو آغی که با دا خبر لازم وی چې زمنگا اغا تاویل بدا سی نوی چې اغا د سلف و دا اجماعی عقیده خلاف وی او دویم تاویل بدا سیم نوی چې اغا د لغت عربی د محاوری خلاف وی وستا سوچو کئی پدی تاویل کی چی دا اللہ دا صفت دلاس دا پا مانا دا نعمت و قدرت سرا اخلی دا دغی دوار و قواعد و خلاف ورزی لازمی گی اسنگا ناغتا سوچو کئی دے خبری تا پدی ڈول مانی کمنگا تی مانا دا قدرت و اخلو نو سلف صالحینو کی کم یو مشر دسی تیر شوی دے چاگ دا ویلی چی دا اللہ دا پارا قدرتین دی لما خلقت بیدی خوبه مطلب دا چی کنه چی اے ابلیس تاول سجده و نکڑا آغا چا تا چکم ما پخپل دو قدرتونو پیدا کرده ده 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 خوبه قدرت معنی آخری خوبه با دو قدرتونو شی کنه نو دا اللہ دا پارا دا قدرتین و عقیده پا سلفو کی چا لرلی دا نو چی کل دا عقیده پا سلفو کی ایچا ندا لرلی نو چی تی معنا پا قدرت سرکه نو دا تا دا سلفو دا اجماعی عقیده خلاف معنا اوکڑا دویم کتو دیزه که دا معنا پا نعمت سرکه نو دا سوچو که
چې د سلف نه چا دا ویلی چې په آدم علیه السلام د الله صرف دوه نعمتونه و. عام انسانانو باره کې الله دا وایي چې وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، که تاسو د الله د نعمتونو ګینتی شروع کړه نو شمېرنه یې سرته نشئ رسولی، نشئ پوره کولی. دونه ډېره د الله نعمتونه دي، نو چې د الله دونه ډېر نعمتونه په عام انسان بلکې په یو کافر دي، نو په آدم علیه السلام صرف دوه دي؟ بیا صرف بے دودی نشی کے دے. لہذا دغ نظر ہم د سلف و دا عقیدی خلاف و دوے مرختا که لغت عربی سر منگگون ان لغت عربی کی چرت ہم دا سی نیدی راغلی چه مثال عربو دا سی محاورہ کری وی چه فعلتو ذالک العمل بیدی دا پلانے کار ما پدوانو لسونو کو او علت تیبیا مراد قدرت وی یا دا غینا مراد چرت نعمت وی کنی سوک دی یو نمونا پا دی دنیا کی اوخی. نو چه کل دا نمونا هم نشی خودے نو تسلیم دی چی دی خبری تا چه دا اللہ دلتا دا دی صفت نمراد دا غد شان مناسب لا سندی سنگ چی دخپل دا اللہ دا پارا نور سپات تمانی، علم دا غد شان مناسب اغلا منی، لیدل دا غد شان مناسب اغلا منی، اور ایدل اللہ دا غد شان مناسب منی، اس تشبیب کی درازی نو پا دی صفت کم دا اللہ عز و جل دا شان مناسب لا سند دا اللہ دا پارا امنا سنگ چی دا غد شان سر خواهیگی. نو ولی تا سجده و نکڑه ای ابلیسا غچا تا چکم پیدا کرده دی ما پخپل و دوانو لاسونو، از تکبر تا لوی تا وکڑه انزان دی لوی وگنه، حقیقت که لوی نوی خوزان دی لوی وگنه، ام کن تا یایی تا پا حقیقت که من العالین دی لوی ونا، قال وی آغا انا خیرم من هو زغور ایم ددنا، خلقتنی من نارین زک چی تاز پیدا کرده مدهورنا، و خلقت هو پیدا کرده دی تا دلر من توین د خطینا. الله عز وجل دی ابلیس دا جواب مونږ توس در نقل کوي، دا تعلیم را کوي چې ګوره د وحی مقابله کې به عقل نه چلوي، چې دا الله یو ارشاد راغلی دی او ته د هغې مقابل کې عقل استعمالی نو نتیجه به صحیح. ګوره دې ځای کې ابلیس عقل خپل استعمال که چې زما ماده د هور نه د نهور غوره دی او د آدم علیه السلام د خاورې خټې نه دی نو خټه کمزوري او ښکته ده، نو د ځان د دغې مادی په بنیاد بهتره وګڼه او د حکم الهی نه مبرا مستثنا وګرځو. نتیجه څه شوه؟ هغه دا قال او فرمیل ورته الله تعالی فخرج پسوزته منها د دې جنت نه فانک رجیم یقینا ته رټلی شوی و ان علیک یقینا په تا باندې به لعنتی لعنت زما الى یوم الدین تر ورځې د قیامت پورې. سوچو کئی دا آغا انجامو چی عقل او خپل سوچ پکر دا اللہ دا وحی مقابلہ کی چلے، اللہ عز و جل نمددی مرض نو ساتی. دیر خلقو تبت دا اللہ و دا آغا دا رسول دلیل پیس کے قرآن حدیث بو تووے دے بتالا عقلیاتو سر جوابات در کئی، دغه انسان دی پزان ویریگی چی اسی نه د ابلیس غونتی لعنتی را نجوڑ نشی، رجیم را نه جوړ نشي، ځکه ابلیس چې دی هغه بل جرم نو سوا د دقې خبرې نه چې د الله د حکم نه په خپل عقلیاتو سره ځان خلاصو، ځان لبا چونو چراو لیتو لعل سره بانی نه ګوري بلکې غاړه بګ دی. ځکه مونږ تاسو ټول بندیانی بنده مرئی او غلام ته وایي، بس دی به منی غاړه بګ دی چون چراو بکی نکی چی لیکن او لحاظ او دا و آغا پا دی نقصان مومی. اللہ دی مونگو تاسو دا دنیا و دا آخرت دا بربادی نبچ کی. سبحانک اللہم و بحمدک اشهد و اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.